सेब दा बोला सेब बोला सेब खुने में पाराम खबर रखा हुआ छगे हुआ खलक बस हुई चल रखूड़े में खुशहाल खुशहाल बिल्कुल बिल्कुल मैं बंगेगी मैं चांद दीदा हो बंगेगी मस्त दी मस्त न बंगेगी तेरी फुन टंगी ओ और मौरम खूने मासे मैं बंदा को को हेलो सलामुअलैकुम मोर में खबर रखे ओ खोर में खबर रखे मैं चे मोर हूँ मैं मुरादा संगला ना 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 बिल्कुल जवाब आप जवाई मैं चे कम लोस तासा रखा खबराखू बिल्कुल अलंडी नौकर यादव मला जा आओ खाना मला जा बेग रोड पड़ेड़ी ना वक्त की आओ खाना ब्याह पमास चल केगी या सब खदे हुआ था वो ले जो पड़ेड़ी में सच चल केगी डेडी से चलने यादव बेग यादव बेग और पेपम जंग था वालम जो बार मुक्त था लार सब दर्ता हो तो सर गटो चील मार दी इजाजत चिड़ियाघर रहता सिंप्रेखे जहांगीर है यार गलती को जमाना रहा गलती को स्टारा रोड लुए दे हाँ तो कसम माँ गलती रहा यार यो गलती पहले को ये जहांगीर है यार नहीं तो गलती सच सुई यार हाँ
Bachel Hunter Kong. Pagkakas pagyasa ta sa ragur. وقتی کور در آزا خواه، زی خار دازم سودا روڑا ها ها، بیغام شزا کوچه کمی کمی کپڑی دا سره لگی خورا تو خواه که نا کپڑی دا ناخلو سو خرو خوده نا دا دا سنانو کپڑی دی دیکی دا نارینو کپڑی نیشتا سم رو خولی دا سم باش شهزادگی دا شهزادگی ای لم بغاد کی که من کوچه آنیو ساخوا دی خواه خلق نیو غلی شا بس پرارو دی کپڑی پزاروالو کوچه انسا دا وی غلی شی تاسو خورا نیزدی شی چی دا سرون در بانی ما تو مو کنا س
چل دے روح سے چل او سن میں جس رے کے روستے شمڑا خوش ہو چتر اگلی دی لکانو کو چیڑلم چیڑلم نہ مینا مسرو کولا خودرے کا چاول مینا تاخر ہو اسے چل لے کے جگہ دیکھا ہوئی ہاں تی میں نے کپڑے بزورا ہستے خان گونچا ٹھیک ہوئی بے غیرتو دی زمو پمن کے پناہ گسے نا اور پھل مزدوری کئی اور تھا سے تنگ ہوئی مکھ کے ستا لیتا خان خیر دی معافی کے اللہ کان دی غلطی تھی اس کو رک سے پچھے پیام دل تو نہ گورم خان یومن سامانو کئی تو زردہ مالک کان دی خان دا یو جوڑا والا ڈیرہ کھولے ना ना जरी स्वत ना फेमा खान दारे स्वत नदी लागो तासला पखपला वखादर गई गणेशा राजई ए खाने ना जी माले राका जमा हो पकार रे बिका पलावा ओ बरकत एरो राका दाजो अगर देर स्वत मडे से कार निस्ता जानिन हम शर्मूली जी یا خدایا توبه گناهگار مونده شو برو جوڑا بلی آورا هلو جانگیر دیر پس ٹڑی کی مصر پی اور چاہتا گوری نا تا بیل گوٹی کوئی رانی یا مخیدی اب ترا دیر زر بدا کاریز لکا خیلی فاری رشن دا کالج نه بفارې شي په زمانه زمله باندې سو فارې غي ګوره رانی ما ته ته سو پیری ویلي هیڅ کوم خبرې پرې را دا څه په زول کار دی په ګډو وړو سره مړي زمایي هیڅ کوم مشکل سره نه لګي جانګیرا دومره غرور مه کوه په دېش په دام کې راګیر شوي نو بیا به نظر هم نه لګي ګوره رانی نو خو زه مجنون جوړې دل غواړم مته له علاج جوړې زه چې یو کپ کپ چې اوس جانګیرا کوچه بابو دا زرانو کپڑے دی ډیر خېستې دي تو خپل کپڑے به وخه
بابو ته زنانو په کپړو باندې سګي زما درو واده دې زخر د کپړو پسې روانم کی دې چې دې کې زما سره کپړې خوښې شي ها نو دادا ګرم مساله او دادا د شنتینا او د دې مندې ما واخلا ها تا خو واخلم چې په هر قیمت وي تاسې به بابو ما دا وی چې زه دا ټولې کپړې لم خو دا را توه چې دې قیمت څه ده کیږي خو پینځه زره خو زه چې څه ټولې لم نو تاسو مثلا لور زره وایي نه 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 زه پینځه زره روپۍ به درکوم خو یو کار وکړه سبا یو شل جوړې نور وروړه زه به همدغه ته ولاړم ټیک شوه نه نه ته پرېږده زه په خپله ګاډي کې کښېنم خیر خستہ خانہ بخیر
خیر نه په خیر نه ودی یې ورو سره یو خدای کته کرم کو کته دا ما شل دل ویلی چې ما باندې و بونه کې ګورې زه یې ریګم نو کریم دل کتره نو کری نو کری ها ګورې چې نو کری ګورې تا دا خپل ځا خو دی خو نو کری ګورې نه کوم چې دل خو مخ ری باندې ګور دا کار زمانه لګي ها نو ته خدای کور خان ظالم نو کریم دل کته لا خو دی خو به کار نه کوم کار دی دا شنو کری دې سم خانی د خانی نی په دک خانی می لګي ډیره پاره خو ځکه کار نه کوم تیار خانی کوم لایوي بس یې کرا با تیار اے دا جلال الدین صاحب کنا دا تنگلا جلال الدین صاحب په دې پته باندې براشي دعا براته کې مل سم خانی د بس یو ته سم دې مړ ما خو چا ته دعا نه کړې خو ته ته بو کوم خو چې خانی ګورې دې نه نوکری می نه لګي او یار خانی دا کنه ته ځان خورور سو کنا بدرلم دا خزه زما کله درشم سبا رازا خوشخبری بیگم سے برش کرنا دس بیل پی بیزا تک کم سے دے بھائی یار ساتھی اے قربان نہ مر استا پا خبر ہے سو خبر کی 300 روپے والا ماں کو پھر تیرے پھر سے ہوگا نہ والله کی رسا رسا مرض نہ مرض نہ اے مرض نہ بنا لے زبد اللہ در کوما تیرشا ہاں پر جمعہ تے میں نے بوجھ خود ہر کون دل کر رہا ظالم پوری دل سر زرا بدا دی اے چھری نہ کھڑ زبیا بشی چھری دی مون پھلا اے مرض خدا نے تبو برباد کر سو بار بار زدار نو ما پپو کی وہی تباشی اپنی شبہ آنا لاری السلام علیکم وعلیکم السلام اسی مای جی ته پوز کولی مای جی دا دی جلال الدین شیخ کور دا یو دی کنه زه په ګرځې لو ګرځې دوستړې شو مې کم یو دی جی تو پر نو برو راغلی دی کنه کیسه کی مړ پرځه خر تور نه ما غلا نه نکړي نه ولیا ته پوز مې نه کولی ګوري خبر ما دې نه دا جلال الدین شیخ ته کور ته پوز کولی تړیا زه غلې ما ګوري تو پر نو مې پر راغلی وینم تا پایمان کې ځکه یو پيو کال کېم چرته دی خو راغلی ما پرون څنګه راغلی ما پرون راغلی تا پرون خدا کړی و نه ولیا کې مې کړی ګور دی جلال الدین شیخ دا پرون خدا کړی و نه ما پيو خبره زبر کې تانه تا ټلیفون کوي ما وره کنه خبره نه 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 ګورې مينته ته نه نه ټلیفون نه ټلیفون نه کوي اے ما اے ما وای وای
Ya şpini bi, avda sahar mi?
خبره وکړه. ډېره مهرباني یار، ډېره مهرباني. ستا دا مشوره ما لري که نه؟ هسې یو تپوس پیدا کړم. خپه کېږې؟ خپه به شم. ما وایي چې تېر بند کړې وې چې دا دونه پاتې شوې. السلام علیکم بیگم صاحب. مالا کینا کنا.
خبر ادارے کرے جے تو رچے اڑی ریا شو کی ہر وقت میں چے نہ کلاش کی خستا دنن د پزمت زما خاول لے خاول خودی خودی ڈاری جینیٹک ہے راس چلے چاول خبر پرورا زما درشانو خاونی د دارو گئی زان ٹنگا اشی مائی وی بیگم سی دا بیا د کم مزب نکائی چانک پلاسا بلکہ خیستہ خانہ دا سے خبر رہا چیزرا پلار ایک یو لوریم او زما دیر مال حال لے او زپلار پور کوال بانے تے ترور زول ہر کڑم چیا غنیم پاگل لے نجا قوم دیر برابر نیم بھی کم سے لارا پ خبر کی مرا دھنگا نو زپلار تا دا ڈراما پیش کو نا نا سوال نے پی جائے کی سوال نے پی جائے کی یا وڑی رے سخت گنیا زبتالے دمیاشتے نور سم ربر تیری خودی ری پیمان خیستا کر پھر فکی گا ماں نو کرے او نو کرو سا او ایلا چی بیا خودی تش پنامہ خوانی مکنے بلا خوان با تلی ری کوری کی کا بس نو کری مکنے نو کری خیستا خانا پیسی گا تا پیسی اف پینزا زرا خوب کم چرت نو ری دی یار دس تمہرا کٹا خبر اپنا تو زور میں موٹر کیوں آچو میں بولو یار بنا زور خبر ہے نا بنا وہ بس بنا ہی کرنا تا پتا سے چلو یار پریدا دا کوچن مشن راسا چیزو چیک کرو یار یار سمو سکار دے کیا بتا پوں اوکے تمہارا خیال ہے بالا
سیدا جان زله کی اوپر والا خان ادا ادا باخلی خان ویا بچی څنګه دې په خو وکړه اصل کې زما درو وعده نه موږ تاسو یو ځل نه کپڑے اغستې وی نو نور کپڑے وته مو نه کړو سپور نه راغلی واج سنگ چل زو پس پخپل رالم خا خا پوسم غنچا بچی یادی کپڑے ڈیرے Thank you.
تاسو په مونږ باندې ډېر لوی احسانات دی مونږ تاسو په ځمکو باندې پراته یو نه کاکا داسې خبرې مه کوه دا هر څه خو د خدای پاک دي ژوندی اوسې بچیا ژوندی اوسې کاکا ما ته اجازت دی زه کېنه خان ولو راغه بچی وشه جوړه راوړه دا به زمونږ د طرفه په توفه کې قبوله کې ښه اکا ته اجازت دی ځان نه جمل شه بکواش مکو کرا سکے سخبر تا دما سی اور سے چھو ہے وی
کلب ته روان یو موږ به درنه لاړ شو اصل کې خپنې چې ګورې دا هغه دې کلب دغه وړیا کلب دی ورزش نه ورزش لکه درنې ځان کوي ښه موږ به درنه لاړ شو نه نو بچی بیا کله راځي کنه ستاسو خپل جری ښه هر کله راځي کله خپل کړه بیا به راشو خو زه حیران پدې مې چې دې اخبار کې ځاتې شروع نه نولي الټه ورکړي خبر
رشته رجع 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 ديرخه ديرخه خا متاه هذا ما بيقم شبيه جيجي ما انا غلطي وشو انت سبته تبغى من لقصه كانوا بيت ما تدوي جزيت على شاشه زايد اركب جيجي ستاسي لخوخه نو بيز ما خدا خوخه زكنا تي تقول خوخه لا سما وخان بس بس ديال ها اثبت اذا جيكاري كستا دوي ما شزادالا تي ورشه ومالي يوديك جيب اخي كيف شو خدا اقول ايو خبر ذا بيالي ميالي نمانم بيالي اذا ما بقانون كنشتا او بلكي بدل تخوشي نكم زختموم اذا جيكار بوكي كاري داخد بوتو جا بي فوالي او جي كاري ديك تيار شي كاني يودو السلور بيزا خوطكار ولا ورقة السمدا سيو خوطكي كنا بيو بكي جا بي بكي دو مالي بخالي مڑے ضروری کی چوستاد رکھا گیا جو بدی مخی وہ جیسے لیں دیو دیم انشاءاللہ و تعالی جی یہ ونی مگین ٹکی کی جا دیکھ بدلے مارے اخ کری ایک شوائے زوردہ وردہ یا اللہ تخیر کی خودے پاکر اسی چھے مزیدہ ری دخل تو دی وی خالو اپا مصیبت پاولی تو دا دی خیستا گی دلازا لارا تا تو دی پلار کو بنگلیتی امرا وستو نوکری امورکا اوگی اومی پی جندی چی تسوکی زما دزر ساری زما دزر ساری واکی چیز پتا بانی دیرگا خدارا توی کچن کی سپا پا کچن کی می دزر سار پوخ کرده خوری ستایو خود دونو گنتی زرای خوب زما یا نوریش ده ده خبری پریگرا ده سکار دی چی تو پا ما بانی دی گرانے سپتا باندھیا شکیما تکینہ لگا اسی نہ بیگم سے برش کینہ مری بیگم پتو پولا دی ٹیم کی تے زما دا پارا بیگم می او زما میڈم می او ز ستا سی بی ما اے مڑا سا تو تی گل پر خبر بولی چہ داڑے خراب سڑے دے نظام ساتا اے گل بانو تے اس غم مکوا چہ بیگم سے برش کنا سب ورتا دی توتی دان شکایت کم دانا او تے دے دان اورتم چھ دے ب عمر لا یاد لریا مڑا سا ولی مڑا جی ورشتیا گل بانو پام کو بیگم سے تو نہیں غریب سڑے نو کرے نہ بیو باسی ہاں یو خبر ار تو کم وے کنا او کم مو کنا وے کنا سل خبر ہوے وے مو کنا وے کنا کنی پسر دتا ادری کما یو پینزی سو روپے ام پکار خا دا خبر پینزی سو روپے دا تانا قربانا دا والا مڑا سا تسوم نخی ویم دالتا کی خودی پاو کی او عالم کانا آسی گل بانو پینزی سو روپے میں در کی خدا سی کارو کا شاکل تی دیر چالا کر دی غصر خبری انکی آسی نا چرتا دمکڑی چوری در باندے ہونا خورائی مڑا سے دا سی توتی لے لازا پگو تا گرزو برے خیال کوا چرتا دارا نا پنجرا کے باندھا نکی خا مڑا سا زب آنو سوالی زب نری شا زب اس لارا شا زر خو می نکی گی خو چیتا زینو زنو شپک سوا می ٹولے تن خوادا پینزا سوا پاکی گل بانو یا اوڑے سل روپائی پاتے شوی مرزا تا آپا دی بی سم مرز کی
منظور ہے
پورے ڈیرے بسے مکو بسے زنا کھلا بجا جا تا مرداری لڑکا بجا جا جا اوے تا خبر اورا زنا شان خان جو کا خر ہوئی ہے کوئی نہ لے بس کنا نو دونے شاد خونی ما دا کو جی واجرا تو شاد ہوئی ہے ہوئی بس میں وی جس کی دن کی دیتے کہ ہم لے سن اس ویدن بلے ما برکت دی نو پر معمولی خبر خودی خیر کو دیواری استری دیواری دمیستری شو او دیواری دلی کرم خدن شو دوست بجا خیست دگل عرف چینک پدیسا ددن نشیر خیلیو که بوید آقا رازی زن دیاری او تا سو بخیه گنا خبال الوائی گنا سنگا چرمی و رد سنگا تیجی और देख वो सारी मसल डा चलो अचानक पलास रहा वाला चेनक पलास खेसता था तैयार रुक जा रक्षा दा मां चिड़िया घर साथ ले तो ध्यान वो ध्यान ना करे गिर जी तो प्यार आले जी जी वाले अचानक खाना सुना वाले करो अब मरा सारे राजी जी स्टा हाउन मरा जाने साथ ही आप ना मां चिड़िया घर साथ ले ले करना वर्षा करना अगला वाला तूती जी जी जचुरी पाखा का राजी राजा چیزه ما بالکل چینه لگی او چی لگی می نو بیا دی چینک پسر گرمی گرمی پیالی پیالی که نو پیالی که نو السلام علیکم السلام علیکم نیشت تا خو پی جنم تا خو می دینی خده خیلی نو ما داوی جستا بچی سنگری خری بچی؟ دسته بچی ستا دماغ خراب دی خرابی کی بنا کی دا چینک دا سڑی بچی دا وردیش کی زد اشپک یوازش کما نو خیر دا ما دا چرگو بچی یادول تا پوی نشوی او تا نخو ما زیاما چیلو سرا دا عمر تا پوز کما نا خدا را توی چی نم نیسا دی شبانا دیر خیستا نمی ندی گوری دیر خونه ما خونه ما چی چکن نزگونه بیا حلوه ایم گوری ٹوکرے کمی نے کی سب نے
د حسین جادو اثر کړی کنه نو ورینې دا وعده دې دو تین خستا زګنا چې دا ګب شپ لګاوې نه ګب شپ نه یار دې چې دیو روټي هم دې خوري او دا روټي خوري ښه او دا شکار مو کنه د دې کو ته به خراب دی مو ولا دا شي کړی خو غیر دا دې دان شنو من شنو وګورته چې له وګی شو بیا به خوره ته مې راځي توتی فخر کوم ستا د مور د مرگ نه پس زما ستا په دنیا کې نور څوک دی زه غواړم چې د کور ته ښکلی غونډې ګور راو سلام دل دیو کو تا داسی انگور راو دم چی تیارا سوارا سمیس پو گئے بھی تاسو دل انتظار ہوگئے بچے ستا پر بلا میاش کی دا ٹریننگ امتحان دے کلی چی امتحان پاس کے ہو اپس راشتے کنا دا خیر یا با دا وادو بارا کی سوچ کو سبوش ہوئی کوش ہوئی کنی جی بس با دا مارا لطول زلمانی کڑے وے چمن پسے دل تمرا دا او تہ پسڑی توپ نہ پوئے گی
रानी बेगम वादो को वादे को वादो रानी बेगम वादो को समा बगैर मौजूद करके वादो को खबर मतलब दमंग मजहब के दारागरी थी जिन्हें अलग न बतापोस के नोबिया बदागी वादा के जिकरानी से बदा वादो को डैडी जमानो गलती शिविरा सुना माफी डैडी डैडी जमा त्रोड़ देखो निम पागल ले जबा सर संग जवन तेरम दस पख पले इंसाफ हो के पासा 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 तो बेगम और सरसंग चस्ता खाखादा दासे जमा खाखादा अशारी खाखादा बड़े मेहरबानी डैडी तो स्मार्ट डैडी है बिल्कुल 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 आगा जमा जूम से शो छाटा चले जाए तोती आगा जी बाजार तो सौदा लेते हैं उस पर आशी हाँ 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 बाजार खबर क्या ना रूना तो दासे कारो का चिमाला चाय पर खे का सरबंदे में दर्द है शोहरी उमदा से खुन कई चीनी में शोहरी और नी में नौकरी पहले क्या चीज दहला तुम नहीं करा अंग्रेजा पाती शिवे मुझे खैर खार दे रंग रंग मखलूक पापा की भी नहीं खेस्तगुल उर्फ चीनक पलाशा फ्लावर ना हो मैन जोर सो
ماشوم ده بدنی ډېر کمزور ده چې څه چل ده خټه چې کمزوره ده روټه به لږه خوري روټه به لږه خوري من اتنشن کمان کم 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 راشا راشا اکنا راشا کم کم نه زیاد زیاده زه خو همدا پسیلانم ما ته وکېږه ته ما دته ووایه چې ته زما په شوهرۍ کې بغیر اجازه د دې بنګلې ته څنګه راغلې او دا په میز باندې کله خپېږ دي او کله یې کوزې ولې دا ستا بچی ده اټنشن ورېږه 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 تصویر وباسې ګوره خبره وره چې سیګورې راسه نشته ښه یو نشتېل د تورو نشتېل یو بچا کم چینګم نشته مالا چې چپا چپا کې چینګم چینګم دا په خلې دې دماغ خراب ورېږه یو خبره وره ما جی تاسو نه دا تاسو ګورو چې تاسو کې او دلته څه کې د کور ده خبر او کا زه د تیزی مالکم دا بنگلا زما دا ټوټ لایشه یعنی اټنشن ګټ اوټ پکټ منت نه پويګم ته یې شوک یې شوک زه تا نه دا تاسو کوم دې تاسو کې مالې دا بوشکی سوسکی Obaske vertamane tapuske zetara tapus kontite shoki be kola tension zodo ani plare plar nuzi khawanim pamane attention dali khawanim darani khawanim o ya shoy plare we khawanim khara o ta khoz maskar babari ma fi qore ma ji asal ke maune pe jandi par fi qore بافی مافی نیچا نیچی مافی غوری مایی مافی غوری ما بزده پوی نیشو ما با برفای که اتنشن خدا والی دی خبوز دی ماوی جی زستا زومی ما خشومی شوم بنده زمان نی خواخ زستا زومی ما خواه لکه تو زمان زومی ها او جی زستا زومی ما خو زوم کمی ما و نوکر زیادی ما زکا کنه چه گوری استا دا جور نینا ندیر زیات اوخیاره ده ستانم ډیر اوخیاره ده ډیر زیات دوکبازه ده دوکبازه بورکبازه ده ها یعنی بورکاته بورکا خو خوسته ده رمو کچته رمو سکافته بورکا خو ته عزت نه خدا ونه کنه ده مسخره به وی ته پوی نشو کنه بورکبازه ده دوکبازه ده دوکبازه ده په خو دې راستي ملت کې بریدا سي دوکه کی کنه داشي او زی مغالطه کې ساتلې نو پتا کې به سمو غلې تا وی کنا اټکو اورېږه اورېږه یو مې وګونځي پتا ته خبر اوره کنا وګونځي پتا ظالم لوري پچو کوچو کوې زما مره کې لولا زما کپڑے دے روڑے کنا خبر دوست
تا ته معلومات شتا بچی ما ته صفا صفا خلی انکل اپا یو کوچه مین دی دا ته سوی کوچه او سماز دی انکل پاو ته دیر نسیا تو تو زمان نمان دا کوچه دستو او کم روسی دستا سوی دا نیل غارت مکنن ایکی خیمه دا بودی بچی چیسکی میں کل چھ برس میں کھو زمان ہمارا کو رکھ دے زمان روس کو بیٹھا بیٹھا کوچان اور سما پسما بدنامی بدنامی لار خان بابا ستا ته مینه کوم زاریا تا کوم چې دا هغه جنه نه بغیر زما جون ګران دی ګران دی غلی شه بابا شه اوس بزا په چا سره ګورم ورته مو پسې مطلب خبر آسان کار نہ دے میرا خدا خان پاوخلی بیانات اور بدل گیا روس کو سکو چھ ماما سا استاد دی بلام خلاص سی یہ فوٹو میں میری خلیر جے کرے نہ دان گری درا گلی دی اریک مخ کیم دا توری چیتا سمو جے رولی گلی من گم پی ادت کو خبر رکھو آسے نچے
یتیم شم یتیم اپین اپین شروع کرے دا پیدا دا ہا تیری تا خبر پر دے تا خبر م کوی تا خبر پر دنیا کی زما سوک تھی ہاں دا چلا پلاس تا کھانا چے وے سو رولا دا یتیم اکیم اکیم دوری گو سا کی متا ورولا ہا سابا سے تکراشا بڑا خبر پر دے چر سے ماما مازگو دا نام خراب ہوئے دا سے چلے دا دا وارم کھڑا چتاسو دوڑا سے کم گئی دا ما اولاد دی دا ما جے دا دے سے ہفتے مگر تا دا ٹون جا دا ستاسو پلوں کا پیر دا وے دیرے دے سری تو خبر ہے کہ ڈیڑی دی خبر تو ضرورت ہے پکلا ر بشی ملالے بشی تا ملالے دے کسا کھا دے ملالا ما شڑنے دا ڈیڑی پکلا ر پکلا ر او پلا ر خبر او کو دا سے خبر ا جے کو کے نگی دی ہو جا دا خبر پا کھول کے کھاوا تو خود چپ شا او کانا نازو خود چپ ریم ما خودا شای خبر او کانا دیری داستا نیم چانک پلاستا نیم گورا سمشا خا دیاسم نوری او گوری دبوس پا دیگو کیو تا پتیز دیدو گیم چی تیزا ما اوریجنال خزانی سو اورگا دا اورگا سوگ دا اورگی جی بزن چه بادی ری رلوی دیدی دن نبا دنی شای کم اما خیلی آخری چوب اتنشن تیری اتنشن اتنشن پریدا زمار مرگر سالگیره ده سالگیره لازما او کنا بلکل زو پرشو ما اتا سه کارو کنا چمت با لازم زنسان را بودا بیانو نسوزه ای انتا که طول زنانه دی ده تا پاک ضرورت نیشتا ها جرات نیشتا ده تا بس جراتی ده که جرات بلکل نیشتا تیری جرات نا تاس خوب بس ار وقت دار خبری زلاله ما بلکل بلکل بچه زاب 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 جاوره که با دیگی تو ده پوخ کاری کون چه چه با؟ او کنه دونه پا دیده دیده لپا وقتی دیگی آلا او یسونه پا مزه خبری کنم کنی؟ بی خود نورم؟ نور یسونه او چه تو وقت دیده؟ از ایمای بی کنی؟ اتنشن واپس
خانو کار دیو کو جنگیر دی ختم کو ظالم بس انت انسان رہے دو پیسہ بار مر گئے اگر تازر سبس کرو سبس کرو تازر خوش آگا خانو بکار تیسی درکم کوچے کاکا دا پیسی دی واخلا ما پا پیسو غٹی غٹی سامائے وجلی دی کوچے کاکا اشکان نشم وجلے نشم وجلے دادا دی خود روانو وجلو خوزبا با در ازو وجنم ازا زوانا اچت توپونا موا انسان وجل سحسان کار نرے نو بیتر انصاب ہوگا چھ سباستا پی عزت با ایسو گاملو کی تبور سر سکے سوانا تا پی عزت ہم لنگا دا تا دوارا ہو یو بل سر امینہ کئی اشکان یا اشکان لالا اللہ دی دہر افتنا پامان ساتھا بکواس مکوا فکور کی باکار پلار با دیکھے چلتا کہ ولی پویخ خوبو نوینی چانک پلاسا جز ظالم لوری بخوب کی یو شاندی او پویخ بند شاندی تیر بکواس مکوا ٹول کارونا پراتوری رازا کارونا کوا مخکشا مخکشا حدی پشو ضرورت گناہ گناہ
خاورم خون نیمه خدا را تو چې تاسو نکاح په مغاله تکې شوی نه ده نه بالکل سره شوی نه دم ولا کوم په دې سترګو لیدلې چې تورې دی او که سپینې دی ډېری تاسو ته په خبرو خپه کېږي ما دې ټوک مارې ټوک مار ا ټوک مار خو نه بالکل یو ځل مې اولم په خلا کې نیواله او بورا وساله وا ا ټوک مارې نه جی زه دا وی چې ټوک مار دې ټوک مار خو زګره ټوکې نه کوم په ایمان کې نکاح شي خدا سے چل لے کھانا چھ زما جا دات خاصم دیر زیات ہے تو زما جا دات ٹھوس تا سو پر نوم کم اس کو خوشحال ہے کھانا جو خو دیر خوشحال ہے مودے دین خبر نہیں چھ خوشحال ہے نو اتے شان تڑ می دے گڑی کی رس کی باپ می کا چھما نہ کو کھشا چھما مچا نہ تم دا اڑو تو میں نہ کھشا نہ تم محافظان خو ما تاسو مغالطه غونډه ښکاری
ته مو غالي تو پسې ګرځه او لین ټول د ګوړې دي د مړې ده هر راته وایا څه چل دی ویم زما او د دې نکاح نه دی شوي تا څه وی ویم زه دې په تنخیا ساتلی وم چې پلار له مې دوکه ورکړه چې زه ستا خاوند یم ها نو دا خبره ده راني دا زه سا وړم ډېرې چغې مه وایه جلال الدین صاحب دا غلطي ستا یم ده د دې مطلب دا نه دی چې الله پاک تا له د اولاد اختیار در کړی دی نو ته دې هغه لهوله او دریاب کې دې وغورځوه پوه شوې که نه او ته دې اوس د دې ودې دغه لیوني سره کې دا زیاتی نه دي ګوره دا د کوم ځای قانون دی الله پاک به ګورې تا نه پوښتنه کوي پوښتنه به دې نه کوي زه نه لاړم ښایسته خانه زه ستا نه معافي غواړم زما نه غلطي شوې ده ما ته پته ولګېږي چې ته لالې چینې او د نن لپس نه ته زما د رښتیانو خاوند یې ته ودرېږه زه ډېډي لرم بیٹھی ڈون سوا ڈیڈی جس تاس نا معافی وار ما معاف بالکل برفی چ وار ڈرما کم نا لالو ما سو وار لے دو راسا ہاری اپ کم آن کم آن کم آن بچی دی وی خدا سے دی وی سرشتیا مشتا حال پاس ہوئے لو اور زم دا مغالتے نا وہ کم اپ او تاس سبا دے نا پما مان لے دے اور نکاح بم دا لٹھڑم پاگا مغالتا کے نا نا اس بچی دا مغالتا بالکل لری کی وس خو باندې کا باندې کا پټی تا نو بیا پدې خبره باندې اټه شن ما پاشا پاشا بابا